بسمله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د دې کلی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ ګران لیدونکو همدا شی و تاسې دینی لارخونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو زموږ د نننۍ خبرونې موضوع د حلال او حرامو علتونه او د دواړو په ګټو زیانونو به هم خبرې کوو. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتی قلم الدین متوکل صاحب راسره دی کورتې ودان چې له ځانه سره لرو. ګران لیدونکو همدا ګړۍ کولی شئ خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مفتي صاحب څخه ترلاسه کړئ. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. شاکر الله زموږ غواړي مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهربانی شاکر الله بله غاک درازی مهربانی دا ولایت نن څنګه کوم دا سنت قضایي شته کنه او بل پختنه خونه لري بل پختنه دا مون دا چې دې کی خراب دي دې کلا او دا بیا چار خوړل دا جایز دی کنه د چی شي دا چې دې کی خراب دي ها او دا بیا چار خوړل دا جایز دی کنه بل پختنه خونه لري نه خیر پر اونا ګوره مفتی صاحب دې اړه معلومات درکې مختخه مفتی صاحب خلاص سم ستړي مو شي هر کله راشي سره سره محترم تاسو ته او د تاسو د لارې ټولو لیدونکو او ریدونکو ته او د شمشاد ټولو کارکونکو ته نیک هیله او سلامونه وړاندې کوم. الله پاک دې وکړي چې دا ورځ مونږ نیکمرغه پیل کړی وي. مننه مفتی صاحب دا چې بلنه مومن له سټوډیو ته تشریف راوړو کور مو ودان. مفتی صاحب په حلال او حرام خبرې کوو. لومړی کې په دې رڼا واچوي چې حلال شریعت څه ډول مونږ او تاسو سره پیژني. بسم الله الرحمن الرحیم. حلال د لغت په اعتبار سره په معنا د مباح او ضد حرام دی او شرعي معنا چې فقها وکړي دی هغه داسې کړی دی هو المباح الذي دا هغه مباح نه عبارت دی هغه مباح عمل نه عبارت دی چې ان حالت عنه عقد حاضر چې هغه نه خلاص شوی وي هغه غوټه دی بندش یا د بندېدو او واذن الشارع فی فعله او شارع د هغه د کولو اجازت کړی وي نو برعکس بیا حرام هغه ته ویل کیږي چې شارع د هغه نه منع کړی وي ګوره د فعل د هغه نه منع کړی وي نو که په پښتو کې په لنډ ډول تعریف وکړو نو داسې به وایو چې حلال هر هغه شی دی هر هغه شی دی چې هغه په باره کې شریعت د کولو حکم کړی وي یعنی هغه مباح عمل چې شریعت ور باندې حکم د کولو کړی وي او حرام هغه شی دی چې شریعت یعنی حرام شینه عبارت دی چې شریعت د هغه د نه کولو حکم کړی وي. مننه مفتی صاحب. اړیکه لرو. اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. نور الدین له ایران نه زموږ غاوري. نور الدین مهرباني اوري ستاسو غږ راځي مهرباني. الو زما خبر اوري ستاسو غږ بالکل اورم مهرباني. خو مولوی صاحب ته سلامونه در سره وایي خوشاله سم چې مولوی صاحب راغلی د سپیشل میلما دی باز سلام علیکم. سلام زه خپل د ایران څخه زنګ درکوم. ما ته بعضې مولایان وایي چې زما ښځه شیعه ده ښه یعنی د شیعه سره نکاح حرامه ده دا یوه خبره که سني نه کوي که شیعه یې ورسره حرامه ده که سني خو بیا صحیح خبره ده که چېرې دغه باره کې معلومات راکړي خو ډېره خوښي. صحیح. بله پوښتنه فکر کوم بل پښتنه نن لري خبرونه ګوره مفتی صاحب دې معلومات درکې. مفتی صاحب راځو ته حلال او مشروعیت او حکم ته راځو. سره صاحب د حلال او مشروعیت د قران او حدیثو نه ثابت شوی دی ځکه چې د قران او حدیثو مستقل کوم غوایو چې انسان ته راغله د انسانيت لارښودنې لپاره نو هغه په همدغه دوه خبرو باندې خبره څرخیږي چې یو حلال دی او بل حرام دی. بله. نو ډیرو ځایونو کې قران پاک کې الله حکم کوي یا ایها الناس بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الناس کلوا من الطیبات ما رزقناکم اے خلکو خوری تاسو هغه څه چې حلال وي چې ما تاسو ته رزق درکړی دی او د حرامونه هم موږ منع کړی یو. په ډیرو ځایونو کې د حرمت په باره کې همدغسې آیاتونو
ورود راغلی دی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکونه هم چونکې دلته وخت کم وي چې موږ په هر یو حدیث باندې بیره جدا جدا رڼا اچوو یا په هر آیات باندې جدا رڼا اچوو، د هغوی شانې ورود ذکر کوو یا یې چې دی که نه احکام ته نه را اخلو وخت ډېر اخري. خو راځو هغه مقصودي خبرې ته. نو مشروعیت یې د دین چې کوم دی راتګ چې دنیا ته انسانیت ته الله پاک هرڅولی دی، همدغه دوه اړخونه زیات څېړي چې حلال دی او حرام دی. نوره که قرآن پاک کې امثال دی یا قصص دی یا توحید او یا عبادت دی، د هغوی طرف ته چې موږ وګورو ګوره د که نور سره یې نشي کولی سره سب اسانه طریقې سره پېژندګلي په دې طریقې سره کېږي چې ګوره د فقه چې کومه دی دا یوازې یو کتاب یې راواخلو چې هدایه دی، دا په څلورو ټوکونو کې دی. بله. خو یو ټوکې صرف په عباداتو لګېدلی چې هغه اودس دی، مونځ دی، روژه دی، حج دی او زکات دی. دغه درې ټوکونه چې کومه دي دا ټول په معاملاتو لګېدلي دي او معاملات بیا دوه اړخه لري، حلال او حرام. بله. نو معلومه دا شوه چې د شریعت اکثره برخه زیاته برخه یې هغه الله پاک چې ځانګړې کړې دی یوازې همدغو معاملاتو دپاره وضع کړې دی، بیا یې په هغوی کې حلال او حرام هر یو ځانته بیا موږ ته ذکر کړی دی. که دغه لاره دې خپله کړه په دې عمل کې دا حلاله، او که دغه لاره دې خپله کړه دا حرامه. نو د دین دغه وړو کتاب نه چې یو کتاب موږ یادوو چې هدایه دی، یو جل دی هغه صرف په عباداتو لګېدلی، دا نور چې دی حال دا چې خلک دا فکر کوي چې دغه دین یوازې د عبادت نه عبارت وي. بله. او دا نظریه بالکل غلطه ده، یوازې عبادت نه دی بلکې معاملات هم پکې شته او هغه معاملاتو باندې درې جلده هدایه لګېدلی دی. نو لهذا نو موږ د دین هم یوه انګیزه اخلو چې شریعت یوازې د عباداتو نه عبارت نه دی بلکې معاملات هم دي. هغه معاملات بیا په خپل کور کې په دوه ډولونو تقسیمیږي، یو حلال او بل حرام. مننه مفتي صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جاوید ستړی مه شي، مهرباني پوښتنه وکړئ. سلامت شئ، تاسو سلامونه. زما یو پوښتنه دا وه، دغه د حلالې ښځې یعنې کاکړې ښځې میړه مثال د خبرې که په هر رقم وغواړي استفاده یا کوم لذت وغواړي ښځه یې میړه دپاره، میړه د ښځو دپاره، دا جایز ده یا حرام ده؟ یا سمه ده. بله پوښتنه خو نه لرئ؟ بله پوښتنه دغه د حشر میدان باره کې که څه معلومات ورکړي چې دا به په همدې دنیا وي او یا دا دنیا له منځه ځي یا کوم بل ځای کې دغه وي. په ده خو هم نو څو وخت مخکې په دې باندې تفصیلي خپرونه لرله، خو بیا هم مفتي صاحب راسره دی او په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه مفتي صاحب راځو. هغه حلال کسبونه چې د وحي په ذریعه انبیاءو ته راغلي دي کوم دي؟ نو بسم الله الرحمن الرحیم، د وحي په ذریعه سره چې کوم الله پاک انبیاء علیه الصلاة والسلام ته خودنه کړی دی، لکه حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته د ځمکې د کروندې او د هغوی د بوټو تربیت او لکه زراعت چې موږ تاسو ته وایو، دغه شیان یې حضرت آدم علیه السلام ته ښودلي دي. او دغه ټیرونه چې دغه اوس وخت کې موټر ته نه په ګرځي، دا ایجاد د حضرت آدم علیه السلام دی، ځکه هغوی په هغه وخت کې لکه خرګاډی یا د غوایي ګاډی دغه شیان به جوړ کړي وو. په هغوی پسې بیا وروسته هغه د وخت مطابق یا د لرګي نه هغوی جوړ کړي وو، بیا داسې ترتیب سره به هغه کړي وو. نو د ایجاد د دغه ټیرونو هم د حضرت آدم علیه السلام نه کتابو داسې راخیستی چې هغه کړی دی. همداشانته چې راشو حضرت د لوط علیه السلام چې کوم دی،
هغه خپل ژوندګې نه مخکې چې د نوح علی السلام ته شوی دی هغه کشتی جوړه کړی دی اوس په زمانه کې چې د هغه بحر کې لوی لوی جهازونه ګرځيږي دا اصل ایجاد حضرت نوح علی السلام کړی دی او بیا د هغه کشته هغه باندې همونه غوي غږی کو چې یاره کیفیت څنګه و څومره و نو تقریبا کتابو راخسته چې 300 متر و دا و 250 متر پلانو پلانو و دمره او درې منزله منزله نو دغه اصل ایجاد چا کړی دی حضرت نوح علیه السلام همدغه شانته کتابت یا علم پلاکیا چې دی دا ادریس علیه السلام کړی دی همدا شانته د خیاطی کسب چې دی ګنډل دغه حساب نو د نن سبا چې څومره لوی فیکټری دی د رختونو جوړی شوی دی دغه ټول ایجاد اصل منبع چا ته رسیږي انبیا ته رسیږي یا سلیمان علیه السلام ته ته جوړ کړی و او هغه ته باندې چې دای په هوا کې ګرځدلو دا سم نه و چې د اوس زمانه ونت یا د بیکاره ونت یا یو ستا چکرې خبره چې بیکاره ونت الیکوپټر و چې غراره کوله نه حرام بو او خو په آرامه په ځا کې په هوا کې ګرځدل کوم ځای ته به وختل هغه ته ورکتل شو تقریبا شپږ سو نفر شاو خو پرې هغه خستل شو همدغه څه کم زیات او دا شانت چې د هغه نور ست داوود علی السلام چې د زغره جوړول اغه ګوره باقاعده په قران پاک کې دغه آیتونه راغلي دي چې دوی لپاره وس پنې داسې نرم شوي چې هرڅه وخت لغه په جوړول شو نو د اصغر جوړول د جنگي آلاتو اسباب جوړول د حضرت داوود علیه السلام متثابت شوي دي خپل حضور اکرم صلی الله علیه وسلم اغه په تجارت پیشا کوله او د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها اغه مالونه به شام ته ورل کلب د مزاربت په شکل کې ورل کلب د شراکت په شکل کې ورل ولې حضور اکرم صلی الله علیه وسلم به صحابه سره ناستو نو به د سینه کول چې راز تاسو کې مشر يم زبې دونو خو زیګم نه اغه به چې د یو امر زوی په سال ان خړ یو صحابي پورته شو وی چې یا رسول الله زبې چې د پوسټه کم ابل چې د کنه حلال کو ابل پوسټه کو ابل چې د کنه ټوټه ټوټه کو دوه تو چې زبم یو کار وکم کنه د پاسه د حضور اکرم صلی الله علیه وسلم خو د خاص براتول کم کنه نو خاص راټول کو دغه سي اهمیت د کسب د دین معلومیږي بیا په حدیثو کې راغلي دي سره سب حضرت جابر رضی الله عنه یو صحابي ده ډیر جلیل القدر صحابي ده حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته پختنه وکړه سلیمان شو سره کوي مسافه نو دا لاس چې ده کنه زګو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم پختنه ونه وکړه چې جابر دا څه شي دي وری دا لسونه داسې خراب دي یا رسول الله وي په اسونه باندې په دغه حیوانات باندې نلونه وایم او بیا چې د هغه نمشیده له سونه چې د تڼاکې شوې دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ته ارشاد فرمایلو وې دا دغه سی بهتور راسونه دي چې دا به اس کلا چې ده اور مسنه کی او د داسې راجه کو خپل مبارک مخته او صفې کو کنه وې دا دومره مبارک ده سونه دي همدارنګ یو بل صحابي په باره کې هغه راضي چې د هندک په غزا کې هم هغه معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه ده چې د هندک په غزا کې د خپل ځای جانشین هم د معاذ بن جبل مقرر کړی ده خو لیکن دومره جلیل القدر صحابي بیا هم حضور اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارکه ونه ثابت شوی ده وای دا چې د کنه کله به چې د مسلمانانو خدمت نه خلاص شو بیا به غیر تلاړ ان ته به خص چې درا مات کړل او بازار کې به خرڅ کړل او هغه باندې خپل ژوند تیر وره دا که سينو چې د لپاره کوم طرف نه ډراپ چالان وو یا د ژوند تیرې دوه لپاره د خپل د خبره چې بچانو د لپاره کوم وسیله موجوده و هیڅ شین و ټول کارم باندې وو او د دین خدمات هم کول د ولس خدمات هم کول او د مسلمانانو خدمات هم کول او سره د خدمات د خپل بچی لپاره د حلال رزق کوشش هم کول هغه معاذ ابن جبل رضی الله عنه په باره کې هم امدا حدیث موجود ده وی حضور اکرم صلی الله علیه وسلم د رسول الله پورته کړی دی او خپل کړی دی او ته چې معاذ دا رسول الله ته ډیر خوښ دی و چې دا رسول ډیر خوښ دی نو بیا تو ګوره اې دینه معلومه شو له اهمیت او هغه جلالت دغه کسب او د کار چې انسان کله په خپل کار باندې بوخت وي او خواري کوي د خپل ځان لپاره مشکت کوي حضور اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ته چې پدای کې د شپه پتی رشي وی الله په بده تبخنه وکي bale ډیر لوی خبره ده چې پیغمبر باندې لوی شخصیت هغه دی او صحابي لاسونه را اخلي کله ټول دنیا یو طرف ته شي نو دا دیو پیغمبر زایته نشریسته ده دیو صحابي زایته نشریسته ده بیا دا ټول صحابه کرام چې راجمه کی دیو پیغمبر زایته نشریسته ده بیا دا ټول انبیاء السلام دیو پیغمبر سیده کنه په ټول کې بهترین پیغمبر ده هغه بهترین پیغمبر دیو عادي صحابي لاسونه را اخلي او خلوي اشاره ده دې ته چې اهمیت د کسب او کار دی لپاره چې خلکو ته دا خي چې ګوره به کسب ما کې نه وکنه به کسب
بیکاس په چکلا انسان دی دغه د انسان پر زجات چې جوړ شوی دی سیرت صاحب دا کوم خلقتن سوچ وکړو د سی باریک جوړ لاړ شو انسان جوړ شوی ترکیب دی دوه شاین نه شوی دی دغه د جسم چې کوم جوړ شوی دی یو اوبونه جوړ شوی یو خاورینه نو دی اوبو دا فلسفه علما ذکر کړی دی چې د انسان باید دوه کار تر سره کړي د خاورې په شان د خاکروبي پیدا کړي بله د خاورې په شان خاکروبه طبیعت ولري او د اوبو په شان ته حرکت ولري کله چې کوم انسان ځای په ځای پات شو نو هغه کپل تر شی اوبو موږ څو وخت لپاره پات کیږو بیا د طبیعت او هغه نه مني طبیعت مونږ نه مني چې یار کېدای شي د خراب شي زندن شي دی کنه نو کومه انسان د خپل صفت چې د خاکروبیت ته دام په ځان کې ورکی دا د انسانيت درجه نه وزي بله او کدا د اوبو صفت چې کوم د چې د اوبو کوم صفت چې حرکت ده دام پرېږ د انسان پلچکی کې ځکه د وجود د انسان د جسم د انسان په انسان باندې حق لري چې هغه لکه څنګه چې د خوراک ته اړتیا لري داسې مشک او تمرین ته هم اړتیا لري. مفتي صاحب نور برخو ته راځو خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم سیرت صاحب محترم. وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ. دا سیرت صاحب پوښتنه مولوی صاحب نه راځه چې دا څوک مرسي او ساته وسط کړه او هغه وسط په څیر خپل خبرې نور جوړې کې وایي چې دا خزه تینی او وايي څنګه دې سویل دي څنګه دې سویل دي اوسه او وسط نو څه ځان دوه جوړ کې وایي چې وايي دا ګناه ده که ثواب ده او بل پښتنه مې راغله چې دا سمنه تاسو منګار کاله نو چې دې دا ټول ثواب ده که ګناه ده او ما په وایي خلک وایي په هغه وخت لته لا جوړې دي ورکه سی او خبره سی اغه حضرت کله چې موږ یو تمه غشې استعمال خورا تاسو ورک نه کینو درد سمانه ګټه ورک ولا څه نه دام پښتنه دا او پیغام دې تاسو خو اغه نه وای خو نه نه وای خو ما نو استعمال دا تاسو نه هره ورځ زنګ ولا اغه زه وخت وینم په خوب باندې وادي دا منطقه پښتنه راته جواب راکړي. سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب دې معلومات درکې خو لنډه د مرو چې سمه ده خبرونه سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي مفتي صاحب راځو د حلال او غټو اسباب ته د دوی د حلال او هغه اهمیت په عبادتو کې څومره دی یو مسلمان د پاره چې حلال غټلې وي خوړلې وي ډېرې خويندیرونه شکایت هم کوي چې دعا هم نه قبلېږي علما یې اکثره ځواب هم دا وایي چې حلال باید خوړې تر سود وایي ته دې ټول د غیلتونو د اسباب ته راځو خو ورزو د لیدونکو پښتنو ته بالکل شکر الله پښتنه و وې د سنتو قضایي شته کنه سیرت صاحب د ټولو سنتونو کې د سحر سنت هغه ډیر موکد راغلی دی او د نور علماو او د نور مذاهب په نسبت هغه د سنتو قضایي نشته. په احنافو کې یوازې امام محمد صاحب دا قول دی چې د سنتو قضایي براوړي هو قبل زوال کې سړی نه سحر سنت پاتې شوی دی نور راوخاتلو نور راحتون راواخله تر زوا نوړان دی وړان دی کول شي چې قزای راوړي د دې نور سبي امام محمد صاحب هم په دې باندې کول نه دی کړی چې د دې راوړي خو پاتوا هم د امام محمد صاحب په کول باندې دی موږ مزه باندې ها من اړي کړو. السلام علیکم ورحمت الله. عبد الله زمو غاغو. وعليكم السلام مولوي سيد السلامونو سيد السلامونو وعليكم السلام مانه خوشاله سميره باني مولي سره یو پښتنه کومه د هجرت لپاره کې مثال یو منطقه کې چې یو سړی اوسېږي حالات دې ته راغلي چې سم محلي پولیسو کې سم مثال په محلي بوخا کې سم پولیسي سم امریکایي فان چاتي نو د دې ځای نه هجرت کول روا ده یا څنګه وکړو؟ یو پښتنه دوی پښتنه لکه په قران شریف کې خو ډیر مونږ ته آیاتونه شته چې د کفار سره دوستي څنګه ده په موجوده وخت کې روا ده یا نه روا ده؟ په دغه پښتنه کې خو دا زه روغ ځم سمه ده خبرونه ګوره. مفتي صاحب راځو د شاکر الله بلې پښتنې ته وکړه چې شودې خراب شي خوراک څنګه ده ورسره اچار هم تړل او چې اچار خوراک هم صحیح ده کنه؟ نو سره سب کومه داسې وای چې طبیعت خراب شوه دی
په حرام شیان سره چې دیوشي طبیعت خراب شي هغه حرام دی، لکه مثلا شراب ورواچو یا بل څه شي. دا چې خپل حلال شای لکه سرکش و بهترین په حدیثو کې سرکې ډیر زیات صفات راغله ده چې بهترین خوراکام ده، دا کې په اساس را یا اچار جوړ شي یا بل څه شي جوړ شي، په دې کې څه مانعات نشته، ځکه کله حقیقت تبدیلی مونږ علت وګرځو نو په پخلن کې هم دا رقم تکیږي. پخلن کې هغه وخت کې اوموي بیا پخ شي، دنده هم دغه د پخولو یو ترتیب ده، کله چې دې هغه خواند چې د اصليت کوم اچارو ده هغه د لاس نه ور کړی بالکل روا دي، او امدا شانته شو دی چې کوم دی پاک شاید هکله کله خلک کزدن چې هغه کوي ورانه وي، او هغه دې په خطر چې هدک نه جوړ کی او نور شانته نه جوړوي کنه، نو په دې کې ته د حرمت علت نشته ده. یو هغه وی چې خواندې ذایقه یې یا به چې د کنه خراب شوی وي، نو تبان هغه انسان درنه مني، هغه خو بیره مسله ده انسان تبان هم نه خوري، او پات شو په دغه شیان سره چې کوم خرابول غواړي، بعضی خلک ګولې وراچوي شو دوه طبيعي چې دغه نه هدک جوړول غواړي، نو کوم داسې پټول باندې هغه کو دې هیڅ خبره نشته ده کولای شي چې وي استفاده کوي. مننه. نور الدین له ایران اړیکه نیولې و پښتنه دار چې زما خزه شیعه ده، د شیعه سره نکاح کړي، علما ورته ویلي کدي سنی شي نو ستاني کا صحیح ده، که سنی نشي نکاح دې نه ده شوی. نو سره صاحب د موږ د هر چا خپل مذهب ده، موږ ټول مذاهب ته احترام لرو، خو د احناف مسلک دا ده، د موږ احناف مسلک دا ده چې بعض مسایلو کې موږ د اهل تشیع ورونو سره اختلاف لرو، نو هغه اختلاف په بنا باندې احناف کتابونو دار اخست دي، علما او د جدید فقها او هغه ذکر کړی ده چې د دې نکاح سره نه کیږي تر څو چې دا مسلمان شوی نه وي. مسلمان په دې معنی چې سونیا جوړ نه وي شوی، نو که سونیا نه جوړه شو را بالکل سره کولی شي نکاح جایز ده، او باقی پات شو را دوی بیا خپل منځ کې فرق مختلفه دي، په هغه کې به موږ څه کار نه لرو، خو موږ عموما خبره داسې کولی شو چې د دوی هغه ته مذهب ته موږ احترام ساتو، موږ سره څه کار نشته. البته د نکاح مسله چې کومه ده دا څه بعضی دا رقم ته دي چې هغه به په ولادونو باندې هم تاثیر کوي، په ټولنه کې په نورو خلکو باندې هم اثر کوي، نو کوشش دي د ورور دا وکړي چې دا خپل مذهب ته راوړوي، نو مشکل به هم راپشي، نکاح به هم خپل حال باندې پاتې شي. او یوازې د جدید فقهاو چې د مسایلو کې چې کومه مساله ذکر کړې دي هغه ډېر ټینګه پکړه ده. البته یو صورت شته چې هغه کنی اهل قبله او ته مونږ کافر ویل نه شو، د شریعت د نگاهه مونږ کافر نه شو، ته ویل هغه هم خپل فقه لري، خپل اصول لري، خپل ترتیب لري، مونږ خپل اصول لرو، خپل ترتیب لرو، خو هغه لکه بعضی علما ودا قول ذکر کړی دی چې د سنی سړی د شیګانی سره یا د شیګانی نکاح د سنی سړی سره جواز نه لري، دا مفاسد د علت دا مفاسد ته ذکر کړی. بعضی علما ودا ویلی چې کی لري، او شته دا څه شته دي، خو لیکن دا څه ده چې بعضی مسایل داسې وي چې هغه لکه مثلا د موږ نه بهر نور ملکونه دي، نور ملکونه کې هغه خلکو هم دومره تشدد سره راخسته دي، لله الحمد په افغانستان کې یو بل سره دومره مشکل نشته، او نه هغه چې د کنه عام خلکو ته ضرر خبري کوي، نه موږ چې د کنه د هغه په ضرر باندې، نو دلته څه مشکل خپل منځو کې نشته، نه موږ داسې سوچا خبره نشو د کولای شي را بالکل یا قطعي چې سره سره نه کیږي، او داسې ځکه خلک کې بلاد مسلمانان دي او پیغمبر منی، خو البته بعضی خطاوي دي چې هغه د دوی مسلک تکیده شي، لکه هغه دغه هغه عقیدای وي نو بیا وسره نه کیږي، لکه مثلا دوی کتابو راخست دي چې دوی عقیده دار شي زلوی سفاری قران مجید و یا حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها پورې د زنا د تهمت که دغه عقیده ونه لري نکاح صحیح ده، هیڅ مشکل نشته ورکه، یعنی نکاح صحیح ده. بیا نکاح صحیح اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. اجی خان له سعودي عربستان نه غږ مو اوري. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړئ. راته زړه د مال السلام علیکم تاسو ته او د مولوی صاحب د دې یو پوښتنه وکړه. السلام علیکم. مهرباني. مولوی صاحب پوښتنه زاده چې اوس د ځای نظام د افغانستان د نظام به کوم، په دې کې د انګریزانو د مرستانو کوم جوازي
روژی چې خلک د وطن اسکار دي زر جنگ کول څه چا سره د افغانستان د اسکار سره مجرم مثال د افغانستان د امریکایانو سره ژاپو ژاو ولاړ دي سره د اسکار سره جنگ څنګه ده سمه ده خبرونه ګوره نو تا تل لس کاله پس دا پوښتنه وکړه خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه مفتي صاحب راځو د جاوید پوښتنې ته دی ویلې چې یو سړی خپله ښځه ده حلاله ده ورته نو موضوع حلال او حرام و د پوښتنه دا وه چې حلاله ښځه ده بلکل هر قسم نه راتګ کولی شي نو صرف محل کې خبره ده چې محل به یو وي نور هر قسم ته استفادات نه کولی شي په نور موازیونه چې کومه شریعت منع کړی دی هغه بعضې خبرې سړی په تلویزیون باندې مناسب نه دي چې سړی څرګندې کړي البته د سیمې هلته د خپل د کور کلي امام نه د پوښتنه وکړي خو زه به دومره ورته وایم چې نور هر محل په اعتبار سره نوره چې دی که نه جواز نه لري محل به یو وي او نور هر قسم استفادات نه کولی شي چې کومه حلاله لاره ده بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړئ السلام علیکم جوړه خیر خوشاله اوسې ورور مهرباني پوښتنه وکړئ دا سفر مې په 100 کیلومتر کې راوځي بل پوښتنه خو نه لري نه بل پوښتنه نه لرم دا یو پوښتنه مې لري پراونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه مفتي صاحب راځو د نور الدین پوښتنه بله دا وه بلکې د جاوید پوښتنه وایي د حشر میدان به په کوم ځای کې وي نو حشر میدان خو د احادیثو نه دا ثابته شوې ده چې د دنیا به ټوله یو ریپانی کېږي کله چې قیامت راشي نو دا ټول دغه اسمان به داسې ټول شي لکه اخبار چې موږ تاسې راټولوو دا هر څه نظام به تس نه شي بیا به ختم شي بیا به چې ځمکې نه دا لاندې نه چې دی که نه دغه هغه چې کوم دي انسانان دا به پورته بیا رازرغون شي هر چا به په دا سر باندې خاورې دوړې به وي حیران به پاتې وي چې څه حساب دی که نه بس حشر میدان به لګېدلی وي نو هغلته به ټول روان وي اوس داسې خو دا کومه د عقیدې پورې تړلې نه ده چې تورکه دا الله قادر دی چې په کوم ځای کې د ده دپاره چې د حساب او کتاب دپاره لاره جوړوي په کوم ځای کې اخلي په څه رقم ته اخلي نو دا داسې یو کار ده چې د دنیا نه اخوا د دنیا د فنا نه وروسته به دغه مسله منځته راځي مننه سلما پوښتنې ته راځو دا وایي چې یو مړي وصیت کړی او بیا یې بعضې وارثان کیدای شي د مړي مور خواښې چې هر څوک وي بیا به هغې سره یو څه نور وصیت سره ملګري کړي او هر چا کره چې کښېني او د دې بیان کوي وایي دا جرم دی نو وصیت ته سپک نظر کول مناسب نه دي وصیت د مړي په درېیمې مال کې کله چې د وارثانو اجازت وي په درېیمې برخې د مال کې کولی شي چې وصیت وکړي او که د کل مال کې وي هم د وارثانو د اجازت پرته خو مناسب نه دی اما که چېرته وارثان اجازه ورکړي ټول مال هم چې دغه نه وصیت کولی شي ځکه وصیت دا یو رکن یو اهم د میراث په باب کې یو ځانته رکن دی ځکه مال چې تقسیمیږي د مړي په هغه په طرقه پورې څلور حقوقه تعلق نسی اول تجهیزو تکبین دویم چې دی هغه قرضونه ادا کول دریم وصیتونو پوره کول او څلورم چې د دوی ټولو نه راپاتې مال شي هغه د وارثانو ترمنځ تقسیمول دي نو داسې په سپک نظر کتلو ته شرحن ناروا دي بلې پوښتنې ته راځو د سلما پوښتنه ده ویلې چې مریضه یم چا راته وویلې چې سمنک باید پوخ کړي ته به جوړه شي شریعت په دې ته په کوم نظر ګوري نو په خپله سمنک جوړول خو څه مشکل نشته پکې نو که سړی هغه کوي دا یو قسم نظر دی بیا دغه نظر بعضې خلک چې دی په نوروز کې یا په دا نورو ورځو کې څوک یې په عاشورا کې جوړوي څوک یې په کوم دا بیا سې یا عبس عباسیات دي چې خلک ورباندې شروع کړی دی که سړی بهترینه لاره دا دی چې سړی مریض دی خپل رب ته د دوه رکعته لمونځ وکړي بلې دوه رکعته لمونځ دې ورته وکړي دی نه بهترین عبادت نشته دی ځکه لمونځ چې څومره الله ته خوښ دی دومره په دنیا کې یو شی دومره نه دی ورته خوښ ځکه په دای کې انسان ټیټوالی راځي انکسار د نفس راځي خپل تعظیم خپل رب ته وړاندې کول دي او په ډېر انتهایي ذلت سره
بس هغه رب چې کوم رب مرزونه پیدا کړی دی مغه به داروګانه پیدا کړی هغه ته سوال وکړي چې پروردګار دغه مرز ستاره باندې اخی دی ته را باندې چې دکنه رحم وکړي خلارې دادې پاتې شوه چې سړی بیا نظر نه کوي نو چېره زه دا اوساسي ی ښځو یوه ټوټکا غوندې وي او د ښځو ډېرې زیاتې مسالې دي چې هغوی کې سړی اخوا ته چې ورځې نو نور مډل مډل مسالې ورکښته خلارې هم فتوا هم لري آفرین سید عارف ځاځي په اړیکه نیولو پوښتنې ده که چېرته یو پلار په کور کې له هیچا سره ښه وضعیت نه کوي د کورنۍ ټولو سره ښه وضعیت نه کوي خو د کور نه بیرون بیا ډېر ښه سړی همدا وي مجرم دی نو داسې دی سیرت صاحب چې دوی هر څوک باید خپل کور کې د خپل اهل سره ښه ژوند تېر کړي بهترین انسان هغه څوک دی چې د ده کور والا هغه ته وګوري او ده ته وګوري یو بل ته چې دی که نه په ورین تندي سره وخاندي سره کښېني خپلو بچیو سره او حتی کتابو دام راخستی سیرت صاحب چې که سړی صدقه کوي بهترینه صدقه څه شی دی چې په خپلو بچیو سره وکړي نو که سړی بیرون ډېر ستړی ستومانه راشي خپل کور کې ژوند دې خراب وي نو هغه ستومانتیا یې ورباندې ډبال شي دوه چنده شي او که سړی داسې وي چې بیرون ستومانه شي او کور ته راشي دمګیر شي او کور کې د اهلو بچیو سره کښېني څوک د سره خاندي څوک بل چې شي هر څه هغه ستومني سړي اوسي او الله فاق او چې د هغه چې کوم دی ښځه پیدا کړي سړي دپاره دی د دې دپاره نه دی کړی چې په بده نظر ورته وګوري چې دا یو وخت ښځه نور دی دا څنګه ما په کور کې اوسېږي څنګه دی نه له تاسو کونوی ویلي دي چې تاسو ته سکونت ډېر کړي اطمینان ډېر کړي دا چې ستومانه راشي او هغه کوم یو سړی په منځ کې به یوه خبره هغه ورکې وکړو داسې ټوکه خوندې وایي یو سړی به خپل پلار یې ډاکټر ته وړی و پلار یې ډاکټر ته وړی و نو ډاکټر ته ووایي چې نه زوی ډاکټر ته وړی و زوی ډاکټر ته وړی دی نو ډاکټر ته نه پوښتنه وکړه وایي دا پلار دې څومره وخت کېږي چې مریض دی وایي هغه ورته وایي ډاکټر صاحب دا مې پلار نه دی دا مې زوی دی وایي څنګه تا نه مشر ښکاري نو سپینګری ورته فلسفه شروع کړه وایي زه کور کې ډېره یوه پاکدامنه یوه خوش اخلاقه میرمن لرم زه چې بیرون ستومانه شم کور ته راشم د دروازې په در باندې چې کله قدم را دننه کوم نو هغه مخې ته راشي د ما په مخ باندې د خپل پړونی را واخلي یو طرف ته بل طرف ته راباندې کش کړي نو ما هغه ستومني د دروازې نه بهر پاتې شي چې که ستومانه خو بهر پاتې شوله دننه مې نه ښه روغ ژوند وي او دا بیچاره چې دی ده ته ما داسې ځای کې کوزده کړې دی چې هغه ده ته ګوري نو یو لکه میګه اولی وداسې ژوند دی بهر هم ستومانی ورپه غاړې دی او چې کور ته راشي نو ښځه دا رقم ته نو ځکه د زوی نه مې پلار جوړ شوی دی نو سړی باید چې کله انتخاب کوي اول هم چې دی که نه دغې کې باید کوشش وکړي چې د ژوند ملګری ځکه درې شیان د علم اقتصاد نگانه چې مونږ پخوا اورېدلي وو او ویلي مو درې شیانو کې باید سړی ډېر انتهایي کوشش وکړي یو سیرت صاحب په خپله بستره کې ځکه خپل نیم ژوند دی په دغې بسترې کې دی که د ورځې یوه ګرځي شپه دې بسترې ته راځي نو که هغه بېکاره وي او بېخوانده وي دا شریعت داسې حکم نه دی کړی چې ته اوس ښه ژوند مه تېروه ته صفایي مه کوه دا یو جهالت دی چې خلک یې په خپله یو غلط یوه نظریه را واخلي او وی تړي په شریعت پورې چې شریعت داسې دی چې عاجزي خواه کړه دا عاجزي نه دی ګوره صاف ستره ژوند ښه پاک ستره ژوند تېر کړه دا د شریعت سره په ټکر کې نه دی اما بنعمت ربک فحدث نو دویم نمبر کې چې د انسان هغه ژوند ورپورې تړلی دی کور دی نو کور باید داسې اصولو سره جوړ کړي که غریبانه کور جوړ کړه د خاورې د خټو یې جوړ کړه او د کاڼو یې جوړ کړه هو په اصولو یې جوړ کړه ځکه دا کور کې د تا ټول ژوند دی سهار نه تر بېګا پورې بېګا نه تر سهاره پورې ټول عمر درکې تېرېږي او دریم یې چې کوم خیر دی نو هغه د ژوند ملګری دی هغه د ژوند ملګری دی چې دغې کې انتخاب کې ښه کوشش وکړه ځکه دا چې دنیا کې د سره دی په آخرت کې به هم د سره وي خلاصای دې نشته دی نو داسې ځای کې ژوند تېرول په کار دي نو پلار دی مونږ دا توصیه کوو چې پلار دی باید په خپلو بچیو ته رحم وکړي او اولادو ته دا توصیه کوو چې پلار دی دومره مالی ولای کوي چې په کور کې بده ورځ جوړ کړي او بهر چې دی که نه خلک ورته څه وایي چې یاره ډېر ښه سړی دی کور کې بس سړی شي او بهر کې ښه سړی شي نو دا کېدای شي متقابل دو طرفه هغه به وي دا علتونه به موجود وي او کنه خامخا پلار به دا معلومه خبره ده چې په اولاد باندې زړه سوځي او اولاد ته په کار ده چې د خپل پلار احترام وساتي مننه مفتي سرازو عبدالله مومن پښتنې ته وایي که څوک چیرته اوسېږي او تنګ راشي
هغه که د دولت له چاپو تنګ راشي یا که د نورو مشکلاتو نه تنګ راشي دې وخت کې شرعاً دا هجرت کولی شي. نو سیرت صاحب، کله چې د اسلام دین ته هغه ته سپکاوی کېږي، بله، شاعر الله ته سپکاوی کېږي، هغه دینی مراکزو ته چې اسلام دین پکې زده کېږي هغوی ته سپکاوی کېږي، په دغسې صورتونو کې د هغه ملک نه هجرت کول پکار دي. خو سوال دلته پیدا کېږي چې اوس مونږ چا کره لاړ شو، چا کره ځې، چې هغه چا ته ورځې هغه چې دی هم په غم ککړ دي، هغه د بیا به په دغوی نه شکر وباسي. اوس تر څو چې مونږ الله ته راجع نه شو، وافس خپل رب ته راجع نه شو، دا ظالمان دي. دغه د ظلم څوک کله مونږ ته په یو شکل کې خدای را ښکاره کوي، کله د بل چا په شکل کې، کله د بل چا په شکل کې، دا ټول د مونږ اعمال دي چې نن مونږ سره دغې بدبختۍ ته. او نور شریعت حکم د هجرت ورکوي، هجرت باید وکړي. مننه، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ اورم. خو چې غږ اورئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. پوښتنه په دې ډول ده چې کومې مېرمنې کوم شی وشي، یعنې بچی چې وشي، یعنې ما چېغه څه مهاجت دی. او بله پوښتنه په دې ډول ده چې د ورځې څکول څومره ګناه ده؟ ځینې ملایان وایي چې ورځې چې وش کوي زپا زپا ګناه یې نشته. او هغه اوله پوښتنه دې څه وه؟ اوله پوښتنه په دې ډول ده چې کومې مېرمنې چې کوم شی پیدا شي او بیا وفات شي، یعنې مړ شي، د هغې څومره اجر دی؟ مېرمنه یس چې مېرمنه په ځوانۍ کې وفات شي، چې پیدا شي، اولاد پیدا شي، او اولاد پیدا شي، او اولاد مړ شي، که مېرمنه مړه شي، اولاد مړ شي. سمه ده. خبرونه ګوره، مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مفتي صاحب راځو د عبدالله مومن بلې پوښتنې ته، چې له کفارو سره به دوستي څنګه ده؟ دا سیرت صاحب یو هغه تعلقات دي چې یو ملک د بل ملک سره لري. حضور اکرم صلی الله علیه وسلم حبشې ته تللی که نه، هجرت یې کړی هلته، او د هغه نه وړاندې هم حضور اکرم صلی الله علیه وسلم د هغوی سره خپل تجارتي کاروبار کړی دی. یو داسې وي چې په دې نسبت سره ته سره ناسته ولاړه کوي چې د هغوی دین ته قوت حاصلېږي، بلې، نو داسې په کسب په کار کې هم دا خبره کتابو راخستې ده چې د دوی په ګرجاو کې به رنګونه نه کوي، د دوی په ګرجاو کې به مزدوري نه کوي، او په دغو شیانو کې، ځکه دوی سره دوی ته یو قسم قوت حاصلېږي. پاتې شوه بیا خو د کفارو یو قسم نه دي، څو اقسامې دي چې مونږ اوس وایو چې مطلقاً دا حکم وکړو چې بالکل دوستي هغه دی، هغه دوستي ورسره ناروا ده چې د دوی دین ته په قوت پرې رسېږي. او یو تجارتي کاروبار دی، په دې باندې باید مونږ ځان پوه کړو. تجارتي کاروبار څه شیان داسې دي چې مونږ مسلمانانو ته اړتیا لرو، په هغې کې لکه مثلا مونږ په افغانستان کې یو فصله هغه دی، سیزن دی، د څو ولایت داسې دي چې ګرمه دي، مثلا مونږ دغه شیان چې دلته ډېر زیات کېږي، مڼه زیاته کېږي، انګور زیات کېږي، میوجات، دا بهر ته ځي، همدغه کفري ملکو ته ځي. خو لیکن هغوی خو د مونږ سره د جنګ ردا نشته، یو هغه حربي کافر دي، هغوی سره مواده او دوستي کول چې دا حرام دي. او هغه په هغه صورت کې چې کله د دوی د دین ته قوت پرې حاصلېږي، یا د دوی جمعیت او د دوی ډله په ډېرېږي، دغسې حالاتو کې چې دی کنه د دوی سره دوستي کول حرامه ده. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. فضل مولا، ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوي صاحب، نن دا پوښتنه ده، دلته د کونړ ولایت څخه مې اړیکه نیولې ده. دلته بعض ځایونو کې د جمعې لمونځونه کېږي او زیات خلک خطبه نه وایي. خطبه نه وایي؟ خطبه اذان نه کوي، د خطبه اذان نه کوي، اذان. او دغه پوښتنه مولوي صاحب څخه چې د خطبه اذان چې ونه شي، د جمعې لمونځ کېږي که نه کېږي؟ سمه ده. خپرونه ګوره، مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړم. مفتي صاحب مومن، پوښتنې ته راځو. سفر اندازه به څو کیلومتر راځي؟ سفر سیرت صاحب په اوس زمانه کې نو اتاویا کیلومتره یا اته څلوېښت میله
د کمیل په نسبت سره کیلومتر ته غټ دی. څومره چې پخوا علما او دا خبره کړې وه چې درې ورځې مزل په هغې کې خوراک او چکاک او دا شان ته دمه کول او دمه کول دا یې راخیستي نن زمانې دور سره. نو اوس خو وسایل زیات شوي دي، هغه سفرونه چې پخوا په خلکو پیدل په پیدل باندې هغه لارې چې طی کولې نن الحمدلله په موټرو کې ځي، او هغه لارې چې مونږ په موټرو کې طی کولې په ابتدا کې هغه اوس په جازونو باندې کېږي. نو که په جاز کې وي که په ګاډي کې وي که په هر ځای کې وي، کله چې د خپلې ساحې هغه نه سړی دومره مسافه اته اویا کیلومتره لرې شو یا اته څلوېښت میله لرې شو، نو دا شرعاً مسافر دی، دی هلته لمونځ کولی شي. اگر چې د تا ټول اسباب مهیا وي، لکه په تیاره کې چې اوس اسباب هر څه شته وي، خو لیکن دته دا امتیاز شته، دا مسافر دی، مننه قصر کوي هر څه چې کوم شرایط. السلام علیکم ورحمت الله. خیبر زموږ غوري. السلام علیکم سیرت صاحب. وعلیکم السلام، ستړی مشه مهرباني وکړه. خیبر مزار شریف نه میاړي کني ولې ګران سیرت صاحب مهرباني وختل مې چې دا د خزه میړه خاص کې جنجال وسی او خزه زیات خپل میړه ازیات کی او میړه چون ته باندې ګران ده غاغ ورته ونی سی او میړه وفات شي پست کار وسی چې دا خزه د خپل د میړه رضایت لاسته او یو څه دعا وکړي. سمونه خبرونه ګوره مفتی صاحب نور پښتنه دی واره ده او خزه وتل میړه سره جنجال کو خو په میړه ګران واغې ورته سنه ویلې. ها سنه ویلې ست اوس میړه وفات شو اوس به خزه په خیمانه وي څه دعا وکړي چې تر څو الله یې معاف کړي. بس نفل دی وته کوي صدقې دی کوي نور خو هیڅ شی نشته دی ځکه چې ده په هغه په باره کې نور خو بل داسې شایشتانه چې دی په ژوند کې خوشاله کې. نو بس د مرنه عموما هر قسم خلک که والدین وي که هغه سړی نه خفه وي که ښځه نه خاوند خفه وي یا خاوند د ښځې نه خفه وي په دغه صورتونو کې چې کله دوی وفات شي بله لاره نشته ده. بس هغوی دپاره د دعا کوي، نفل دی منځونه دی پسې کوي، قرآن مجید تلاوتونه دی پسې کوي، صدقې دی پسې کوي، نفل صدقې او د هغه ارواته دي سپاري چې روغتیا پوښتنې ته راځو کومې مېرمنې چې اولاد وفات شي اجر شته؟ نو خامخا ځکه اولاد خو جګر ټوټه دی سرت صاحب، او د جګر ټوټه چې ده چې بیا هغې دومره تکلیف وباسي هغه قرآن مجید کې د هغې په باره کې مستقل آیاتونه راغلي دي چې د دې تکلیفونو په باره کې چې دوه کاله دوه نیم کاله نهه میاشتې اول حمل وي بیا هغه چې د پیدایش هغه تکلیفونه دا ټول چې مخې ته کیږدوي. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم هدې یو دیوبند یو عالم په باره کې خبره مې اورېدلې وه وی چرته دته کینسر لګېدلی و بیا سیرت صاحب وی ډاکټرانو دا فیصله وکړه چې د دونه به دا پښه به غوڅولی شي. وی ډاکټران چې کله راغله هلته ته وی چې دا پښه به د حضرت مکمله دلته غوڅېږي، غوڅه نه شي، تا ژوند په خطر کې دی. وی ده ورته وی چې بس ټیک دی که نه غوڅه یې کوي. هغوی کله چې اسباب راوړل د اپریشن لنډو کې خبره کوم بیا به اسباب چې راوړل ده ورته وی چې حضرت وی چې ما ته به نشه نه راکوئ. وی ښه نشه دومره لویه خپا چې غوڅېږي ته به تاب کله راوړې. وی بس تاسې غوڅولو سره کار دی، نور تاب راوړل هغه به توپیک ما ته الله راکوي که نه. وی کله چې د ده نه پښه غوڅوله وی دی مسکی مسکی کېده که نه، مسکی مسکی کېده بزتي په دای کې پښه ته نه غوڅه کړې ده. نو دا ډاکټرانو خپل منځ کې مجلس کړی دی چې دا خو ډېر د انسان نه ډېره لرې خبره ده چې دومره تاب راوړي چې روغه پښه دې غوڅېږي. وی راغلي وه ده ته دی ما ته په بستره کې پروت وی حضرت یوه پوښتنه کوه الله پاک دې تا ته صحت کامل نصیب کړي. خو داسې خبره ده چې دا څنګه یو دومره لوی پښه دې تا غوڅېږي او تا چې دی که نه نه درد احساس وکړو نه د چیغه وکړو نه د فریاد وکړو. وی دې کې څه حکمت وه؟ وی ده ورته وی چې ما د حضور اکرم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې سوچ کوله، هغه دا ده چې کله د مسلمان په وجود کې ازغای قدرې لاړ شي په هغې به الله اجر ورکوي. نو ما وی چې یا پروردګار ما خو روی یا دا غټه پښه مې غوڅېږي نو ما ته خو خامخا اجر ورکوي. نو دغې مور چې دی که نه خامخا دا څه خبره به وي چې مور ته به الله پاک اجر نه ورکوي، دا به خامخا الله اجر ورکوي. مننه مفتي صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورې؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. وروره زما خاوند ده تقریبا یولس کاله زما د واده ووتل او لس کاله د زه د بیماري مخکې نه وتلې. یو سایډ باندې فالج ویلی ده، د یو لاس یې بلکل کار نه کوي.
دیو د پاره ته ایزی پاسه شفا واړم از یو د پاره زه یو ایزی کوم سم کاله ته شفا تر ورکړه. سمه خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې والله دی خاون جوړ کړه. مفتي صاحب جبین پښتنه و یو لس کالې د واده کېږي او لس کالې د میړه د مریضۍ کېږي چې فالج په یو ډډه وهلې وه که کومه دعا وي تر څو چې زه یې وکړم والله دې ته صحت ورکړي. نو سیرت صاحب بهترینې دعاګانې شته دي چې په داسې هغه الفاظ دي ما ته ډېر نه دي یاد چې د فالج په باره کې هم الفاظ راغلي دي او جزام مرض په باره کې هم راغلي دي. کوم مولوي صاحب چې د دوی سره په نږدې وي شاید هغه ته یاد وي هغه دعاګانې دي چې د کنه ځان ته خپرې کړي او که نه دغه لا حول ولا قوت الا بالله العلي العظیم دا اسانه طریقه ده او دغه کلمه چې دي دا د جنت حدیثو کې راغلي چې دا د جنت د خزانو نه دي. نو په دغه کلمو سره چې خصب سړی په باوري توګي ولولي په کوم مقصود یعنی کوم مقصد دپاره کوم غرض دپاره نو الله رب العزت شفا ورکوونکی دی. خدای پاک دې ته صحت کامل نصیب وکړي. دغه د صحت هم دی خدای یو نعمت ده او د مرض هم دی خدای یو نعمت ده. خو موږ د صحت شکرانه ډېره په اسانۍ سره ادا کولی شو او د دې مرض په اسانۍ نشو ادا کولی. خدای دغه خور ته هم اجر ورکړي چې دې تر اوسه پورې دومره خدمات کړی دی. بس ښه لاره دا ده چې دعا دې ورته کوي او علاج خو شران ممنوع نه دی نو که علاج وشي خو خدای دې وکړي چې جوړ شي. بس همدا ګړۍ لکونه لیدونکي دي او اړینه موږ ټول ورته دعا وکړو تر څو دغه مریض او زموږ ټول مسلمانان مریضان ته الله شفای کامله ورکړي. د روغتیا په خپلې پوښتنې ترازو مفتي صاحب دوی په وینا چې بعضې علما راته ویلي چې وریځې ایستل پروا نه کوي دا نو هغه عالم پورې اړه لري چې سړی حیران پات چې اب عالم نه وي دا خبره یې کړې وي ځکه چې کوم شریعت خو یو شریعت دی یو حکم چې کله شریعت ورکوي مستقل آیات راغلی دی بسم الله الرحمن الرحیم فلیغیرن خلق الله. نو دلته چې دی د تخلیق یو هغه وي چې ګوره لکه شکل کوارا دی انسان بدرنګه وي رنګ روغن چې دی که نه دغه میک اف سامان چې دی تا اوس چې خپل خوند دپاره استعمالوي شریعت ورسره ټکر کې نشته دی ځکه حضور اکرم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ته چې ښځه به هغه عطر استعمالوي چې رنګ لري او بوی نه لري او نارینه به هغسې عطر استعمالوي چې بوی لري او رنګ ونه لري. اوس معکوسه خبر راغلی دی برعکس راغلی دی او ننني ځوانان چې سړی ګوري هغوی چې د همدغه لاکټې ماکټې چې د زنانو دپاره پیدا شوي دي هغه دوی هغه بنګړي منګړی یو غندې شیانه په لاسو کې چوري بهر تقدیر دغه وروځې ویستل چې دی دا جواز نه لري چې سړی وایي چې او یو داسې وي که چېرته د ویښتان اضافه کوي دي وجود نه بے ځای کښنه شوي هغوی لري کولو ته جواز شته دی. مننه فضل مولا له کنړ نه اړیکه نیولې وه. پوښتنه دا ده چې دلته ویل د جمعې په خطبه کې هغه دویم اذان ویل نه کېږي نه مونځ صحیح دی؟ مونځ خو کېږي مونځ کې څه خبره نشته دی. اصلا په دې کې اختلاف دی چې دلته دغه جمعې پورې چې دوه اذانه کېږي دغه چې کوم په قرآن مجید کې اذان ودي الصلاة من یوم الجمعة دغه آیات چې کوم راغلی دی آیا دغه نه د اول جمعې اذان دی که د دویم دی بنا به هر تقدیر بعضې علما اول ته ترجیح ورکړي بعضې ثانیو ته دویم اذان ته. نو راځو دې خبر ته چې آیا مونځ کېږي که نه کېږي د پوښتنه دا وه. نو مونځ کېږي مونځ کې شک نشته دی ځکه دا اذان کول اعلان کول دي یو سنت عمل دی. نو هلته چې دی جمعې لمونځ که کله شرایط د منځه ورکې پوره وي په هغه کلي کې نو مونځ کول یې پکار دی. خو همیشه د پاره د اذان پرېښودل که داسې وي چې قصده نه دا خلک پرېږدي یا غیر مسلک والا خلک وي ځکه دلته خو هر رقم ته مخلوق شته دی مونږ هغوی ته احترام لرو دوی ته په خپله هغه خبره دی اشاعر وایي چې نحن بما عندنا وانت بما عندک رادین ورای مختلفون د هر چا خپله رایه دی. نو که دی ته زړه یې نه غواړي هغوی نه دې ځي بل چې ته جومات ته هلته دې مونځ کوي. مننه مفتي صاحب دا چې د خپرونې د پای شېبې دي له تاسو مننه کور مو ودان خوشحاله اوسئ. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې مو په لویه مهربان رب سپارم هر چېرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.